غنی په یو وعده او په یو اصل چې افغانانو رای ورکړه هغه د اجرایه ریاست لغوه. ملګرو راځئ چې نن رسمن ولسمشر غنی د نوې دورې دویم فرمان صادر کړ. په دغه فرمان کې څه لیکل شوي دي او د عبدالله سرنوش اوس رسمن څنګه شو؟ دلته یې له موږ څخه واورئ قدر منو لیدونکو. السلام علیکم، وخت مو په خیر. ولسمشر محمد اشرف غنی د یو ځانګړي فرمان له مخې اجرایه ریاست لغوه اعلان کړ او ټولو امنیتي ارګانونو ته یې امر وکړ چې نور پخواني اجرایه ریاست ته څوک د کار کولو لپاره لاړ نه شي. دا په داسې حال کې ده چې دوه ورځې وړاندې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی دوه ورځې وړاندې د دویم ځل لپاره د ولسمشر کېدو په پار د لوړې مراسم وکړل. هممهاله پخوانی اجرایه رئیس او په ټاکنو کې د ولسمشر غنی سیال عبدالله هم د خیالي موازي حکومت لپاره په ارګ ته څیرمه سپیدار ماڼۍ کې د خپلې لوړې مراسم ترسره کړل. له ارګ څخه یوې موثقې سرچینې رسنیو ته ویلي چې د ولسمشر د فرمان له مخې د روانې کب میاشتې له 19 نیټې څخه د ملي یووالي او اجرایه ریاست دوره بشپړه شوې ده او نور د دولت په تشکیل کې اجرایه ریاست نشته دی. په ورته وخت کې یو فرمان چې په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس کېږي او 15 مادي لري، پکې په وضاحت سره ویل شوی دی چې د ښې حکومتولۍ او یو ټول منلی دریځ لرلو لپاره او همداراز د ملي یووالي حکومت په پای ته رسیدلو سره په کار د اجرایه ریاست لغوه، د ټولو کارکوونکو معاشونه ورباندې بند او ټول توکي ارګ ته ولېږدول شي. د اشرف غنی په تیر ولسمشری فصل کې له ښاغلي غنی څخه ولس بېشمېره تمې لرلې. هېواد ته ګڼ کارونه کوي خو د چارو د ښه تنظیم او ترسره کولو پر وړاندې تل پر پخواني اجرایه رئیس ښاغلي عبدالله باندې نیوکې کېدلې. نوموړي به تل په لوړو بستونو باندې د تقرر او د غراز د یو شمېر مافیایي کړیو او زورمندانو د ځپلو پر وړاندې خنډ جوړېده چې دې چارې د ولسمشر غنی حوصله تنګه کړې وه. تمه د ولسمشر اشرف غنی په روانو 15 کلونو کې له ګڼو ستونزو سره سره د افغانانو لپاره سوله، ښه اقتصاد او د ځان پر بې بسایانې دریز دروازې پرانیزي. قدر منو لیدونکو، نظرونه مو راسره حتما شریک کړئ. که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډیر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارم.